یا ننی جنازی تا تمامی علم رغل دے ننی جنازی تا تمامی علم رغل دے وګوري ایوب حاجی ملګر سمرا خپل دے وګوري ایوب حاجی ملګر سمرا خپل دے ننی جنازه تا تمامی علم رغل دے ننی جنازه تا تمامی علم رغل دے وګوري ایوب حاجی ملګر سمرا خپل دے وګوري ایوب حاجی ملګر سمرا خپل دے نن خلیل سونا لدنیا نازی روان دے نو پاتی د دنیا دیا او ننگڑے دا جہان دے او پاتی د دنیا دیا او ننگڑے دا جہان دے یزی بل دنیا نا چی دنیا تا سوک رغل دے زیبل دنیا نا چی دنیا تا سوک رغل دے او گر ایوب حاجی ملګر سمرا خپل دے او گر ایوب حاجی ملګر سمرا خپل دے ننی جنازه تا تمامی علم رغل دے ننی جنازه تا تمامی علم رغل دے وګور ایوب حاجی ملګر سمرا خپل دے وګور ایوب حاجی ملګر سمرا خپل دے باورزی شوندون دی داد دورا زو دنیا دے نو مرگ نا بخلاص نشی پیر فقیر دے کمولا دے چار مرگ نا بخلاص نشی پیر فقیر دے کاملا دے نو کبر دی مسکن دے کبر کور کبر دکھل دے قبر دی مسکن دے قبر کور کبر دکھل دے وګوري ایوب حاجی ملګر سمرا خپل دے وګوري ایوب حاجی ملګر سمرا خپل دے ننی جنازه تا تمامی علم رغل دے وګوري ایوب حاجی ملګر سمرا خپل دے وګور ایوب حاجی ملګر سمرا خپل دے ناس په عمر ما کوا لګ عمر دے تیریږي نو سو کمرا بودینا جہان پات کیگی 400 کمرہ بدینا جہان پات کیگی نو خور تاروان دی پا خور زیگی دل دے او خور تاروان دی پا خور زیگی دل دے وګور ایوب حاجی ملګر سمرا خپل دے وګور ایوب حاجی ملګر
سمرا خولې دې ننی جنازې تا تمامي علم رغلې دې واخننی جنازې تا تمامي علم رغلې دې وګورې ایوب حاجی ملګر سمرا خولې دې وګورې ایوب حاجی ملګر سمرا خولې دې وګورې ایوب حاجی ملګر سمرا خولې دې تا دین زم شعر دے ډیر محترم رور رب الدین پاسمیوال او فرمایش کړی دی حبیب جان پاسمیوال او حاجی سید محمد خان پاسمیوال او محمد رحمان پاړي ترتیب ورکړی ډیر محترم رور رضوان چمکنه او په आवाज باندې شول د جناب محمد فاروق صابر والسلام